تاسو جاب لیست تاسو یعنی معنا وظیفه نه لري. زه تاسو ته داسې ویب سایټ ښیم چې د هغې په واسطه کولی شئ تاسو په خپل فیلډ یعنې مسلک کې دنده پیدا کړئ. Are you ready? Let's start. بس سمپل تاسو به راشئ په ګوګل کې به اکبر سایټ ولیکئ. کله مو چې اکبر سایټ ولیکل نو خامخا دلته ماته د اکبر سایټ هغه ویب سایټ راځي. بس سمپل په دې باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې په دې باندې کلیک وکړل موږ ته یو بل پیج راځي. کله مو چې پیج راغله دا به چې تاسو ډیسکټاپ موډ ته واړوئ. کله مو چې ډیسکټاپ موډ ته واړول نو ګورئ ماته چې دی دا هر څه اوس ښایي روښانه ښایي. نو اوس ما چې دی ډیسکټاپ موډ ته واړول. اوس راځم زه تاسو ته جواب ښایم. راځئ نو اوس ماته فل روښانه ښایي. نو سمپل تاسو به دا رازوم کړئ. کله مو چې رازوم کړئ بوله دلته ماته بای لوکیشن اینڈ بای کیټګوري لوکیشن پر ځکه مثال تاسو د افغانستان دا اصلا دا ویب سایټ چې دی د افغانستان لپاره جوړ شوی دی. پر ځکه مثال زه دلته په جلال آباد کې یم نو تاسو به ننګرهار سرچ کړئ او ننګرهار باندې چې کله ټیک مارک بعد د هغې نه به چې دی بای کټګوري معنا چې شی تاسو غواړئ. پر ځکه مثال زه دلته چې دی تاسو مختلف جابونه دي تاسو کولی شئ دلته سرچ کړئ. ډیزاین دی، کسټمر سروس دی، ایجوکیشن دی، انجینرینګ دی، انټر لیول دی، ایگزیکیوټیو دی، فیسیلیټي فینانس دی، فرانچایز دی، جنرال دی. زه ورته وایم چې جنرال هر څوک کولی شي تاسو ته اپلای وکړئ چې تاسو دته. نو داسې به ډاون راشئ. ګورئ دلته چې کله ډاون راغللی نو دلته یو درې دانې وظیفې یعنې جاب اعلان شوي دي. نو تاسو کولی شئ چې د هغې ځینې څخه اپلای ورته وکړئ. نو ګورئ دلته لومړی لیکلی د ویډیوګرافي ټو ډاکومنټ CEO TVET پروګرام چې دی. ارګنایزیشن چې دی سوسایټي انفورمنټ دی. ارګنایزیشن دی لوکیشن هرات کابل ننګرهار کې دی. او کلوز ډیټ چې دی د 2022 په شپږم باندې د 5مې تاریخ باندې. نو بس سمپل تاسو به چې دی په دغه باندې به کلیک وکړئ. په دې ټایټل باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې په ټایټل باندې کلیک وکړئ موږ ته یو بل پیج راځي. وسه کله پیج راغلی نو دلته تاسو ته چې دی ټول معلومات دی. د جاب لوکیشن دی، نیشنلټي دی، کټګوري دی، امپلایمنټ ټایپ دی او سیلري او وینانس نمبر دی. صحیح شوله. ګوره جاب لوکیشن چې دی هرات کابل دی، نیشنلټي چې دی نېشنل دی. دلته به دی خوا چې تاسو ګورئ سیټي دی، ارګنایزیشن دی، ایر اف ایکسپیرینس دی او کنټراکټ ډیوریشن دی او جنډر ایجوکیشن دی. نو تاسو به راوګورئ سیټي چې دی کابل دی، ننګرهار هم دی، هرات هم دی چې دی دغه جنډر دی، ارګنایزیشن چې دی سوسایټي انفورمنټ دی او ایر اف ایکسپیرینس چې دی 2 year دی. معنا تاسو چې کوم ایکسپیرینس لرئ تاسو بدلته وګورئ چې تاسو دې سره برابر یاستئ د دې جاب لپاره بیا اپلای وکړئ. بیا کنټاکټ ډیوریشن چې دی 1 month دی. جنډر چې دی میل فیمیل دواړه کولی شي. ایجوکیشن چې دی لاست 2 years اف ایکسپیرینس ان ویډیوګرافي ویډیو ایډیټینګ ایکسپیرینس اف ایډیټینګ. نو معنا دا چې دی تاسو ته دلته هغه ایجوکیشن ښودلی دی چې تاسو څنګه څومره ایجوکیشن باید د وظیفې لپاره کړی وي چې تاسو دې ته اپلای کوئ. نمبر اف جاب چې دی یو دی او سیلري چې دی اس فري ارګنایزیشن سیلري سکیل. معنا دا چې دی دا هغه د ارګنایزیشن پورې اړه لري چې هغې تاسو څومره سیلري درکوي. امپلایمنټ ټایپ دی یعنې فار ټایم دی. معنا فار ټایم دی فول ټایم نه دی. پر مثال یو معلوم وخت دی. صحیح ده. کټګوري چې دی جنرال دی. هر څوک کولی شي چې دې ته اپلای وکړي. نو بس سمپل تاسو به راشئ ډاون به راشئ. کله چې ډاون راغلی دلته ګورئ تاسو لیسمبس ګیډلاین. نو تاسو ته دلته هغه ریکوایرمنټ ښودلی دی، جاب ډسکرپشن یې ښودلی دی، همدارنګه نوټ هم درکوي، کوالیفیکیشن ان ایکسپیرینس هم درته ښایي، ټول ښایي درته. اوس تا ته څه وایي چې یاره اوس څنګه به دې ته اپلای کړې. ګوره دلته سبمیس ایمیل دې ته تاسو کله پلیز سینډ ان یور ګوره سبمیس ګیډلاین. دلته تاسو وګورئ لاندې وګورئ پلیز سینډ یور اپلیکیشن اینڈ CV ټو د ایمیل بلو. دغه ایمیل ته به چې تاسو خپل CV او شیان به ورولېږئ. کله مو چې CV او شیان ورولېږل بعد د هغې نه چې دی تاسو ته بیل ایمیل کړئ چې تاسو موږ سره سلیکټ شوي یاستئ یا نه سلیکټ شوي یاستئ. داسې ډېر جابس ته دی، یوازې دا نه دی، یوازې ډېر جاب دی. که چېرته تاسو ډاکټر یاستئ، که چېرته تاسو انجینر یاستئ، که چېرته تاسو ډیزاینر یاستئ یا نور کومه یاستئ نو تاسو کولی شئ چې دې ته په اسانۍ راشئ او اپلای وکړئ. که چېرته تاسو بل هم نیشنل یاستئ یعنې بل نیشنلټي والا یاستئ نو تاسو کولی شئ هم دلته په افغانستان کې جاب وکړئ او وظیفه پیدا کړئ.
اوکې ویلکم بیک. تاسو ویډیو کتل څومره زبردست ویب سایټ کې چې ته مو ویډیو خوښ شي پلیز ویډیو لایک کړئ ملګرو سره شیر کړئ. ها ملګرو چې جاب نه لري نو ضرور هغه ته ورسئ تر څو هغه جاب پیدا کړي. چې ته مولا داسې ویډیوګانې خوښیږي پلیز زما چینل هم سره سبسکرایب کړئ. که چېرې تاسو نه سبسکرایب کوئ ډزنټ میټر هیڅ خبره هم نه. زه بیا هم له تاسو سره مینه لرم او هره ورځ تاسو ته داسې خوندورې ویډیوګانې راوړم. تر بلې ویډیو پورې الله په امان. بای بای ټاټا.